بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الإمام النووي رحمه الله بدي مبارك كتابك چه مشهور ده په 40 النووی باندي په دي کې درسونه د مبارکه سلسله و او لس حديثونه د دې مبارک کتاب بین شیوه سره د وضاحته اخرنه حديث د ابو هرره رضی الله عنه ان الله طيبون لا يقبل الا طيبا الا پاک دي او نکبلي مگر پاک شيز لدي هزي ددي هديس پوره وضاحت شي نن مو ان شاء الله د یو لسم هديس نه شروع کو چې دا هديس د حسن ابن علي رضی الله عنه و في من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك رواه الترمذي والنسائي، وقال الترمذي حديث حسن صحيح ديهدي دا السيدة دا يقول الرسمها ديسبي لكتابك ديهدي دي السراوي أغدى أبو محمد الحسن ابن علي ابن أبي طالب رضي الله عنهما دغه حدیث په عمر صلی الله علیه وسلم نه رانقل کړي دي وایي چې دع ما یریب وک الا ما لا یریبک پری د هغه شی چې تا په شک کې اچي او شک او شوبه بكي او هغه شی هغه ورک ما لا یریب وک چې هغه ته په شک کې نه اچي او په هیڅ شک او شوبه نه وي ادینه مخ کې تشیدلي حدیث مبارکی با خبریو کو د راوی په با باره کې با په مختصره باسی کو راوی د حسن ابن علی ابن ابي طالب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو سید او سبط رسول الله صلی الله علیه وسلم په ربی کې سبط اغه نوښت وی لیکي چې هغه د لور دی طرف نه او حفید اغه نوښت وی لیکي چې هغه د زوی دی طرف نه نو دي سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني دلور لور زويدة ده صلى الله عليه وسلم لور زويدة فاطمة رضي الله عنها بلاري علي بن أبي طالب رضي الله عنه جاكا ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده تر زويدة حسن بن علي بن أبي طالب كنيت أبو محمد او په کشرانو صحابه کرامو کې دي د هجرت په دریم کال پیدا شوه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله مدینه ته هجرت وکونو په دریم کال باندې حسن رضی الله عنه پیدا شوه ده. او بیا د ضرور حسین رضی الله عنه هغه په سلورم کال کې پیدا شوه ده. او دا حسن وفات شوه دی په نهس له يهتم هجري کې يدي ويقول مطابق 56 هجري کې وفات شو دي او د روانه د دې د لوی فضایل لاګې دي لکه مشهور روایت امام ترمذي راوړي پای کې داری چې الحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه حسن او حسين رضى الله عنهما دې به د جنید د ځوانانو سرداراني د سر دا دوانه نوروم ډیر فزایل د مبارک راغلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دوی سره سخت امینه کوله انتهای منا بکوله او د دوی ورنکه مشرچی دی هغه حسن رضی الله عنه او حسین کشری دي او پدې دوانو کې غور هم حسن رضی الله عنه داغه مبارک درځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي چې زما دا زوی سید دي سردار دي او, دي أو دي الله بده د دلسه پدې امت کې شلهره ولی او هغه پدې تر کې سره رسول هراله چې کله د دپلار علی رضی الله عنه شهید کړی او به ځاګنه بد مشرتیه حسن رضی الله عنه پاتیشوه او د علي بن ابي طالب او د معاويه پهمنځ کې اختلافات نو د بیا غ مشرتیه پریخو د معاويه رضی الله عنه د دې لپاره چې د امت ټول شي او امت یو شي هم دک پیښې کوي پیغمبر صلی الله عليه وسلم د حدیث کې کړیو نو د حسن غوري د حسين نه بې دي شي اګانو روافيزو د مکرته ګوري او دجلته او دوکيته چې چرته غوې د دې تذکيره بنکې تذکيره غوې شریف د حسین رضی الله عنه کې وجداګی دازا چې د حسین رضی الله عنه په دې ادول کې د دوی کاروبار روان دی او دا غي شهادت رياديه دی او اغه ورځ بیاغه کم بدعات او خرافات جوړوي کوي بلداشي په دته چل کې دوی خپل یو حقیقت پټوي اغه حقیقت دا دي چې اصل کې حسين رضی الله عنه هم د دې چې یګانو په لاس شهید کړي شوی دی هم د یو سره غدر او خیانت کړو نوزکه دوی دا ټول قصې جوړ کړې د ماتمونو ده د دې ماتمونو د قصې رويستیم د لپاره ده چې د دوی هغه حقیقت به کیسه شي هغه پړشي حالکه د دوی علما کتابونو موږ سره پرتدی پغی کې دوی دا اقرار کوي به قاعده چې حسین رضی الله عنه زموږ دلته شهید کړي شي او مدير او غختو د عراق نه او تختون لګلو ترا شومن به تاثیر بیات کو مون بدو کو مون بدره او چې كلا حسين رضی الله عنه ورسیدونه د ټول ته وتفیدو او د ټول تی پټو نو دو مکر قوم دي دجره حسين رضی الله ان يدي نو دا خبره ميا د کی چی ګور د ديد له سنيه دي چی ديد دي حسين رضی الله سره محبتي محبتونه نيشتي حقیقی محبت اهل بیت سره هغه به الحمدلله زمنګ دي دا حقیقی اهل سنت والجماعت اهل الحديث سلفيان اهل الاثر د دوی صحیح محبت د اهل بیت سره او صحیح محبت په دې وي ځکه چې زمنګ په دې محبت کې د اهل بیت سره نه افراط شته نه تفرید شته نه د خپل مقام نکم چې الله ور کړني دا ګینو چته نه, نه, نه را کوزو لکه یاج نوصيبو پشن او یاج رافيزو پشن رافيزي بسيچل کي ديورهولگي اهل بيت سره محبت نشته ودا په دوی تجارت ته پاره د خبره کوي وې جي موږ د اهل بيت سره محبت کوو نو دم ربه اوچت کیچي د پیغمبر نه اوچت کی د ل نه موچت کی لکه ردی په کتابونو کې دا خبره قوازی دی چې د قیامت پر ورځ جنت او جهنم تقسیمول د علی, کی علی رضی الله عنه په لاس کې دی بعض زین کوي کېږي چې الله داغه وخت پورې کار نیشي کولای چې سو پورې د علی رضی الله اجازه نه یې غسته او یا علی مدد او یا فاطمه مدد او یا حسین مدد او یا حسن مدد دا ذکر دي په کله باندې چې وي وي نه دغه محبت منګ نه کوو دغه چې دا غلو ده بل تر په ناسيبت چوغره ناسيبو شي چې لکه اگر دوی په مقابله کې راووتو چیرته سهول دي باقي صحابه کرام تکافرانو او یو د غشره منلي نو د ری نور صحابه کرام په دفاع کې غویرووتو نه اهل بیت کافرانو نو هغه ظلماندی ظلم ديم کړي ظلم ديم کړي او موږ بمسک الحمد الله موږ د اهل بیت سره محبت کوو د دوی قدر کوو او سره د اقېری نور صحابه کرام سره محبت کوو او دغو قدر کوو ژمنګه مذهب او مسلک هميشه د افرات او تفرید په منځ کې دی او ځکه راته دخلکو ته زوینه منه لکه شیغان روافيز موږ ته تاسوږي حسن او حسين منه تاسو علي منه تاسو فاطمه منه تاسو له بیتنه منه او داګه تدوي کوم چې جامد مو تقليدین دي هغه راته تدوي تاسوږي صدور امامنه منه او تاسو علما نه من او تاسو مشرانه نه من ما مخکیو پیر د دې جواب کړه او چی ګوره نصارا کریسچن جود ویل کی ایسایان دی مونږ توي تاسو ایسا له سلام نه من نه هره کی زمو خو ایمان دی په ایسا له سلام باندې او مونږ چې څنګه منونو د دې یسوګ نه من نه ودې موږ ته په دی وی چې تاسو یې سلامونه مانی ځکه چېอัลتمی یې سلام دې شنو موږ څنګه جوړی مانی هغه کو دې سمانی چې وې د الله زوی د ولیاتوب بالله او د الله سره شریکړ دغه مرتبه کوم یې سلامونه ورکو نو چې دغه مرتبه ولور کو جوړی تاسو یې نه مانی شیاګان موږ ته تاسو علی بیت نه مانی ولې چې هغه دا وی چې منل دري چې دغه مرتبه ولور کی کوم چې موږ ورکړ دغه مرتبه ول موږ نه ورکو او سره سر زیاتې دي د قران او حديث خلاف تجويتهونه مني دا مقلدين دي څلورو مذاهبو دي ویچ لای امامن دي سيومن لکه سنجي مون مني لريږي کی چې هغه وي دا خبره کوي کمچې دي کی جامد مقلدين دي چې د امام شیب خبره کوي که هر امام دي زو مشهور خبره دا حناف نوکو حناف د امام ابو حنیفه خبره کوي شاعف امام شافعي او مالکی دي امام مالک خبره کوي او حنابل دي امام احمد بن حنبل لا تو غلوکی نو دی وی چی د هغه مذهب د امام چې سوید الف نه دیږي پورې د ټول معنا کله خبره د قرانه او حدیث سره موافقي او کله مخالفي نموندای په معنی شو منلي مې جکلم د خبرو کړي چې و دې طریقې سره نمونو یو بس پمنګه ټاپول غوړي دوی دوی جی سلوری ممان نمانی او دوی جی د امامانو منکر دي من دی امامانو منکر نه وي مونږ یې منو الحمدلله بلکه د امامانو منګله د تربیته را کړې چې کمزي کې تاسو زموږ خبره کمزوري خارښه ناغس کی هغه پریری هغه غرس خبري مقصد داو چې دوی د حسین رضی الله عن پیرجله شیعهګان او حافظین خاطر دام ددي دا خپل هغه حقیقت په ټولو د پارهن ختیدی نور ددن حسن رضی الله ان سدي هغه تي غورې ذوونه حسن او حسين رضي الله انهما ذوونه اشنا قصده ذوونه دير كريم انسانو شخصه سخاوت او په دې کې انتهاي سخاوت او سخاوت مې په کیسه غنو درته چان وښيو او دغه کوم عظيم انسان بچو علي بن ابي طالب او موري سوره او چته زنه فاطمه نچې دې کې سخاوت ني نو ببل چا کې و سخاوت دي ډېر خوشين سړي و عوزک تهذيب والكمال کې او قصر أغلي دا پغې کې د دې چې تفخر رجولاني مين قريش دوی کې سانو په قريشو کې او یو بل سره فخر شروع کوي یعنی زمونږه قبيله يا زمونږه خاندان غوري ده بلې زمونږ غوري ده قریش او عم قوم ديغت به ويګ دینه خاندانو ني به ويګ به شاخونه دي نو د یو کس په بنو هاشم کې او د بل په بنو اميه کې د بنو هاشم ولوي زمون خلګ ور دي یا بنو اميه ولوي زمون ور دي نو دي وي قومي اسخه من قومک بل وي قومي اسخه من کوم زراقم استلقو مزه ثخيل بل وي زماغ ثخيل فیصله دي په دې باندې وکړه چې ديو دي دی بل ته وي وي دل ار شه د خپل قوم نه سوو او زبر ار شه د خپل قوم نه سوو ګر پته به وي لګي چې سخاوت په چا کې ډیر ځای کې صحیح ده د اموي چې کمو بنو ميه کیچو دلار د لسو کسانو نه مالو غفو په خپل قوم کې د لسو کسانو مالو غفو هر یو ولا لس له زر روپي ور کړی لس له زر روپي ټول سو شوی یو لک ده هاشمی چې کوم ده بنواشم کې دلړ په عو بيد الله ابن عباس په او له باغ بسلر هغه ته ویړې مالته مزورت ودي شو دي شرفه هغه له یو لا کرپ ورګړي او ورني شړې ولې یو لا کر ورګړي بیلړ په حسن ابن علي رضی الله انقصي هغه ته وی وي دي صورت نه هغه ته هل اتيته احدن قبر زمانه مکه چابه زغنيته وی تلو مع عو بيد الله بسوي سويدر کړو یو لا کې را کړې یوه زماره طرف نه یو لا کې در ژرواله یولک دیرز لا گورکل بیلډ په حسین رضی الله عنه یولک داسی فساو شمو پېڅو ضرورت وېچانو خو دی مخکینی دی هغه ستو یو هغه ستو میچانو وستا ورو ورو شوی درکړو یولک دیرزر و ما بدل ډیر درکړي و خو ضرور مې مشره دې دنه مخکې کې غم نه یولک دیرز راواله یولک دیرز درکړو شو شو درې لا کې شپې ته زره شو, شو, شو. شو. بیا نور بوته بوسیلانل رالو د ځوانه کې څه ندیود لسونه اوموی د لسونه یو لا کر وڑی او د هاشمی چې د د 3 کسان 3 لکه شویت زره وڑی او اوموی یو یره مکو د لس کسان مالو ته ډیره دراکو هاشمی مکو د 3 نو په تلو ته ډیره دراکو نو هاشمی اوموی نو چت شو بسغله شو چې جهالات یول بيدینه بچی چلی شو ناشنا دا ده چې دا اومه وی بلار کومه کوڅه نه چې مال غسته غويله ورکو چې ما هیڅ خبره کړو دا مونږه دوه څانو موږ خبره او مونږه کتوه چې څوک شخصي نو خپل مال واپس وایله هر یو له دا غلزر له زر واپس ورګل لا شیمې بلار چې مال واپس چې ورګه درې مونو ته مونږ چې چاله شهور کې بیت واپس نل دسته شو نو درې لا کې شپږ ته زراغته دغه شفاعت دی د څه خاوته نو د دونه ډیر مشهور او پڅا وخت دی د دې کی ګوره دې سې او تمویل لري چې و ريحانته سبت رسول الله صلی الله علیه و ريحانته دا یو ای حدیثه اشاره ده امام بخاری راوړی په کیدری پیغمبر صلی الله علیه و هم ريحانتاي من الدنیا د دونه د دنیا کې زما ریحانه ریحانه سه تو کشمالی غوټي ته خوشبو دي راځي ګنې یادی سمانه مو ته پیغمبر صلي الله عليه وسلم وي څنچې د غوټي په بینول سره انسان ته خون محسوس شي یو مزه تاګي نو دا که څنچې دین و او سوده ګور من خوشاله کېږم د زما ډیر وخت بې انتها پیغمبر صلي الله عليه وسلم کله به دې سموږي پیغمبر صلي الله عليه وسلم په منځ باندې او په سجده باندې دوی کوي ورګه د پیغمبر صلي الله عليه وسلم په ملابند وکینه سو هغه وسیدو دکړه او دکړه او دکړه به چې وکړم نو رسول الله وغرس نو به ملګرو ته وې چې هغه بو سوجی چې ولي سجده د مروګ دو نو به دی زیو زمانه سوړلی جوړه کلي وا او ما نه غوښته چې داغه لو بي او خوشالي هغه خراب یو پر پیغمبر صلی الله فو دبه کوله ا حدبه کوله د دوان د امور تیار کړو فاطمه رضی الله عنها کو خور خدای جمعہ سره لګیدل او وځونه را پوری خو دځې خپل نیکه بچی لاړ شي دځونه رهونو مزيداري کپڑے چولي او ولیدو پاسې دو ولیدو پاسې ماشومان چر راوړي نو په رمبر څه نه د منبر نه پر سره کوښ د جمعې خدبین ود دونه کوي که واست او و دې وی وی چې الله حقیقت ویلې لې چې بچي د دنیا یو فتنه ده او حایشوم د فټنس د کوی پیغمبر سره سره خوځبه کوي او را کوښوبه دی پس لکه نو ریس ځان نې شو کنټرول ولر هغه دومر مزي درخ کړي دو دومر خو لري کړي دو چې دوه نه را روان او په دې کې و فائدہ د زمنګ جهالت دی چې سوق د ماشوم سره محبت کوي یا خپل بچی لري را کړي نو زمنګ معاشر کې او ته خلک یی راوې داسې بغیرتونه تکړي او دنا ودا دا وختن ديزينې وښه الحمدلله مې هیڅ څه تېmišې وې ځکه بزو یاره پوښتنه لېشتي په وګونو چې به وښتو نزم که په وګونو چې وښتو د کارونه کول د جهل کارونه زه موږ سره کارته موږ ساده په خپر نګونو جره موږ مشران دیسو چې ابي د بچو سره مين نه کول دا څه په خر خبره دا جهالت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله په خپل نو شیخ کول کو کې څو سره ولرې رسول الله لز زمن می دی یو می نه کول کړ پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د حکم چې الله ستاسو د زړه رحمت اګسته زس وک نو مونږ ته چې موږ دې شو چې مرشان خو دې شو نه ځای ما مرشان سره موږ شو چې الله د وی د زړونه رحمت او شفقت اګسته به چې سره محبت کول دا او رحمت د شفقت نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې موږ ولې دوا نو سره او زمنګ سره وم ډیر زیات محبت دی او دا وایو چې څوک د دوی سره محبت نکړي نو په حقیقت کې د پیغمبر سره محبت نشته لکه چې د پیغمبر سره د محبت نو دا دا دی نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نور بچي د دغه نو سری د د جنت سرداران دي دا او چت مؤمنان دي د دوی د پاره او چت پښین کوی نه شي اگر سره به سم مؤمنی چې ایمان دا وکړي د دوی سره محبت نکړي د دې سره بوږسېت هغه دا خبره سره کو بار بار چې افراط او تفریط مونږه مونږ نه کوو نه دا نه زیاتې کوونه نه کمه کو ولله الحمد دا حدیث کوم دی امام ترمذی امام نسائی راوړي دعم یریبک الا ما لا یریبک دعم یریبک ولیکي هدا په فتح سره ویل په زبر سره ویل دا ډېر فصیح دی دعم یریبک الا ما لا یریبک پریداغه شی چته په شک او شوبه کې اچ او غره کاغه شی چې ته په شک او شوبه کې نه چي ا امام ترمذي چې کوم روایت راوړل به یې کوم سره دا زیادت ف ان الصدقۃ مئننه وان الكذب ریبه دا رشتنی خبر چی او دا رشتنی کار چی په دې سره زړه اطمینان حاصلږي او دروغ وینا د دروغ کار د په ځل کې سپیدا کوي شک پیدا کوي لکه هغه د سیریه د نواس ابن سمعان رضی الله عنه هغه راغ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ورنښته پوښيله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وک و چې سوالت النبی صلی الله علیه وسلم عن البر والاثم یا رسول د نیکي او د ګناب بارے کیره خبروکه څنګه شنا جوابوله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورکو د تعریفونه وتونه کړو البر حسن الخلق نيکي ښه است اخلاق ته وي دا خو صحیح شو دا نيکي خبره خو زیاده او اثم ما حاك في صدرك وكرهت ان يطلع عليه الناس او جناجه ته وي کنه چې سر دې په مطمئن نه وي او دا نخوخه چې سوق دا ويني چې کړ دې په زړګ چې کړ دې په یو کار زړم مطمئن نه وو ها زمير ملامت کوي او دادی نخوه خوولږي شو کی ویني نو پوجي را کار زه له ها نه ګونات سنا شنا یعنی جواب پیغمبر صلی الله ورکه دې کشن حدیث د وابصر رضی الله عنه هغه پیغمبر صلی الله چه کوي ویجئ ته تسئلنی عن البر والاثم ته ګناوندن کی بارګ ته پوس کاغته او یا رسول الله وی وابسا استفتي قلبک واستفتي نفسك دغفل زرنا تبوسكاوا، دغفل زميرنا تبوسكا زاه، دغفل نفسنا نيكي اغدا تشي نفس بموتميني، نفسي بموتميني، والإثم ما حاك في في النفس وتردد في الصدر، وقنا اغدا كانا، زلبي الانسان برا شكي، متمين بني خوتن افكاري، نبوح الى كربرا او دا که تیرشه د دې ستوغه سبن سمعان دا اي کو څه راده مې دلاره خبره چې دا نه خوخي چې سوق د کر د کر ويني او چې اخر ګناونه کوي نه فرماننه د الله سوته لکی یو فقه سړی دی چې په ګناونه کې دمر عادت شي چې هغه ګناه سګنی هغه فخر غنی او خخ کاري که هغه بالکل ټوب شه د ګناونو کې خنور چې مؤمن سړی او ګناه کوي نو دا خبره بدی شي چې څوک دا کار ویني پټي کوي دي هاديس کې د ری داغه سيته په شک کې اچي دا ګره هغه هاديس ته نوی دی کوم چې مخکي ورزو کې وي چې الحلال مبين والحرام مبين حديثا عن ابن بشير رضي الله عنه حلال وجهدي او حرام وجهدي په منس کې سي دي په منس کې متشابهات دي یعنی اگر کارونه چې د په تېن لګی چې دا حلال او کداه حرامي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مانی ته که شوبهات فقد استبر علی دینه ولا يرد نو چې لري دی شوبهات نن ځان ولری وساتو نو خپل عزت او دینه خیال وساتو نو د دې شوم دغې تني جوړې چې شي ته په شک کې اچي هغه سکه هغه پریده دیر خوان دور حدیث ته دا خا دیکی ګوره دغه وی دا حسن رضی الله عنه حفیتو من رسول الله صلی الله علیه و سلم او ماده خبره د پیغمبر صلی الله علیه و سلم نه یا د کړي دا علاکه دي ګورډی وړی که د پیغمبر صلی الله علیه و سلم په جوین کې خو د پیغمبر صلی الله علیه و سلم نه دا خبره یا د کړي دا او علم یا دول توي یا مصطوی یا دول توي او بیا سجدیه کړی دا گیټ کې تول توي نو کېت کې به وسه زيرام وتا چې هہ لیکلو ته وې او زکه دا خبره ستاي شاعر وي وي علم احقار دي او دا خپل احقار په مضبوطه پړو را او ټینکا او ډیر کمکل دی هغه سړي چې احقارو کې او بازار کې پوری دي دوی وستا په لاس رايش لکه بازنیم طالبانو د عادتې او علم په مجاريس کې کمکل کې دي لیکل نه کوي خا دا و دې احقار کې ی نو مصلیو اوریج او بیا ښکار پرېخه د بازار کې د دې یو شل منټه بعد ته پوښي کوی سیوی هرڅه تللی یله دا چې یو شرې امام بخاری پوښن سینی امام بخاری بلیکل نه کور امام بخاری بلیکل نه کور خدای ملګرو نه سو د ملګرو نه تکړه او کوم چې بلیکل کولا غوې چې سګل تیر له امام بخاری پوښي بطلو ارغه ابو لوسی موږ مجلس ته حدیثو لګیدل هغه حدیث په سند کې دا د اکبر تومان پادشاه جي سو ابو توي زبانی نو سړیدو دوې د جلا خبره اته به موږ څنګه وایو یا د امام شافعي به څنګه کېمو امام شافعي یو چې یو پر پانو ګرمه ته ا دی هه اوس کې سړیدو چې به موږ دغه زهمني به او سيده او چې څوک زموږ په شان کمزوري نو خبر لکل او وی یا دول او بیا لکل دا نسیته ټول ملګرو ترونو خویندو تا چې شو کې علم یې د کوول غاړي او بیا ا د ري لکل لکه لك د ایس علما تیرشي وی له شتي جاوید رسې بوخاري ټول یادې سره د اسانیدو د بصنگ زيني او علم ته بزرګو حدیثونه یادې زموږ ننسبه د ورزم ځپو خانو پسې ننسبه خانو ته په لکه ویه ده په خانو ته په لکه ویه ده زه دا وی خبرنه کو زه خبره ده د دور د دې دور د علما او د طلبه العلم چې په صحیح مانوسره د علم طالبان دي له وی خبره کو بزرګو حدیثونه ته پکې اېت او داینه مکه قران او ته یادې او بيد علما او قوا له اختلاف څوسخه لږه ویل زه نه نو زمګ دی نه بدلي هه کنه ویل بدانو د بل سن جوړتي زموږ فشار نه سره او صرف په کې اخلاص په کې ډيري او ډيمه مهنت او کوشش ډېر کې لګي دراسه او طلبه ویل د وچه ته مرتبه ورکي دوځي ماده پیغمبر نه خبره یاد کړی دعم ما غریبوک دعم ما نس د فرضا امر دي پیغمبر صلی الله عليه وسلم وکه پریده او دا امر د استحباب د پاریده حاصل کیو چې شریعت ترې پر موږ امر راשיنو دا د وجوب د پاریده واجب خو د استحباب د پاری دلیل سره دلیل دی چې پیغمبر صلی الله علیه و سلم په حدیث نه عمر ابن بشیر کې سووي حلال و زهري او حرام و زهري او منسکی سری متشابهات دی نو دا کارونه وی پر متشابهاتنا او د رشکوهاتنا ذهن لريساتي کچرت دا امر د وجوب د پاره وی او زنبتی لازم لريساتي نبی به د وخبر ذکر شي وي حرام او حلال نو دا متشابهات يا شوبوهات دا به سکه چوي له دا به حرام کې چوي له نو یذينه دا وجهی کیګی چې دا د امر د تل د استحباب د پاره دی وږی دا ده لکه لازم ده چې وسړی په شکي کار کې و آتشینه دی په حرامو کې واقع کی ها لازمونه ده وږی را ده اکثره ځکه چې سوق په یو شوبه کې پریوځي او په شکي کار کې پریوځي نه ده په سکی پریوځي په حرامو کې او لازم نری چې امی شب ده په حرامو کې پریوځي دعم ما یری بوک چو شته په شک کې اچي هغه پریره او هغه څوره ک اله ما لا یریب چې هغه ته په شک کې نه چې هغه خبره یقینی د شریعت یو مشهور قاعده ده اليقين لا يزول بالشك یقین ګره په شک سره نه ختمي شک لې وار نشتي نو هر هغه کار چې ته په شک کې اچي هغه پریره ودلته شک نه سموراده د یاد کې ګوره شک نه مراد هغه شک چې دغه سره دليلي او یا غالب ګماني اسی وسوسنه لکه د وسوسه بيمار هغه ورسه به پرې دي چې خاصم د وسوسه سره بيمار دي نه مطلب دا دی چې یو کار کې ته شکی او دلیل دلاسه یا غالب ګماني د دې سره د خبرې لای اعتبار نه نه چاره سره وسوسه بوجل کې راځي او هغه مونږ به روان دي اته مراد نه دی دلته که م خبرې چې ته په شک کې چې غوړې دوه یقینی واخلې به دا ګټه ده کې په شک کې چې ته چې د ډیرد کې یقینی ډیرې هه یقینی ډیرې دا توسوي شک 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 څه وایي دا توسوي یقینی ډیر د شکواله با سيزول هه یقینی ډیرې ته یعنی دا به شو شکې ډیرې جون ټول په شکونه کې تېشه یقینی کارونه ډیرې شیکی د له غیری نو د له غیری ز ډیر وال کنه زکه دغه بسی امام احمد و عبد الله بن مسعود نو ودع الواحد الذي يريبك الى 4000 و دغیو چې تپه شک یات یا غپریره او غسلور زری چې د شک نه چی یقین دی هغه به شو شک ورسید په دې خبره کنه نو کوم شي چې ته په شک کې اچي هغه پرې دا یو خوري قاعده ده د شوبهاتون ازه لرسې ته په دې باندې ما خبره مخ کی کړې ده نو زبياګه تفصيل لنظم او تور ته زماده نصيحت او یذونکو ته کتونکو ته حذيرون ته چې حديث نعمان بن بشير رضي الله عنهما د دقیق شرح ته لازم رجوکه البته د دې خبري وزاحت ووري چې د شوبهات سته وي او شک کله پیدا کی او کوم شکل له اعتبار ده د تور خبري مون الته जिकر خړی دي دلته دا faidemi ya deke che bas khale ksi chal kay bas khale dir nashna kar kay da shi daqaiq shubahat ki ba pruti lagina buzandari satida barik o khabrona aw pa haramu ki ba pruti age sarwana kay ta grisi wodi wodi khabari barali pai ke be shik chida bayu kana bay da bayu kana aw pa ghato haramu ki pruti wa gaita اګه جنګور دې دا کوم ځای تقواشه ما وی موري خبرې و رائټینګ کې له کوم ځای راشي حج کې سو اکثر ډول مونه ته پروش کې ما وی سرګرو یو وخت تی ولید نو شي شو سوال ما سرګرو یو وخت تی غل چې دې برګی ته سه نو زه تاول دائم ته چې د اختر پورز د پوره ګیره خړلې دې برګی سه له دې چې ول خبره و رائټینګ کې ده په څنګه یې او چې دا به یو کنه او دی بغوت حرام کار بروتي بروت یې ته بنه عبد الله بن عمر رضي الله عنهما یو كسب شراګه وی ماشي وجل سنگری ماشه وجل سنگری خط پوسټ ناګو تی ممن انت یو كمجي کوم من اهل العراق من أهل العراق العراق د عراق نه راغلم تقولي. یې سوالونی عم دم البعوث دوی د ماشیده قتل ببرک مانه تاسو کې وقت قتل ابن ابنته رسول الله صلی الله علیه وسلم او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی وجه لایې تاسو راینه کی فره انسان شهید کړي ده او څنګه انسان شهید کړي او اگر تاسو کې جما شه وجه څنګه دي ته دا خبره پری د دې ته ورته چې څومره ټک ګنا ته سو کړي په څومره ټک جرم کېو هغه ده په ځخه خلکو دا دې ته چې باریک باریک خبرې به راغستي او دبا جی سنگ او دبا جی سنگ او دبا بغټو حرامو کې واقع حرامو با او د حرامو مبارکیت سه وي د دې مبارکیت سه وي ها اوس کې چرته ډیر دي سي یو تقوا دار انساني د دا حرامو نه ځن يعني حتی الوسائل لري ساتي د دې بارې کو خبره ته پوسکی یعنی هغه سو زينیش وسړه په حرام کې واقعي حرام خوري او حرام شکی او حرام جامي او ګيره ګري لهprinciple څنګه چې راکاي سندري او په فحش کارونه کې واقعي او بیرشه د ته پوسونه واقعي نو دسیو فائدو مې تراله چې بس خلک په دې حدیثونه عملو کې چې کمکار شکی هغه پری ويره شکی کارونه هدا کار بسنګ دا کار بسنګ وې د دینه ول د حرام بره هو دवाडी چې کم یقیني سي دي یقیني حرام نو دا حدیث یو ګټه تای دې د شریعت او دا احاديث ګره استعماليږي په هر شي کې د عبادتو کې په معاملات کې په هر شي کې چې یو شی ته په شک کې اچي هغه پریده او کم دي یقیني د شک په کې نیشته ورک لکه مثال واله دا او د سب مبارک یو څرېده مش په خين منځله او د سوق او مونځو کو ماږير منځله چې جمعه ترغه نو ده و شک کی شو چې زما او د سم ما چې او کنه ما چې ده و شکې ولي نو ده و تاسو شک لري اتبار ورکو هغه مخکړه کم کیږي شک دی پیغمبر وي فریده شک شک په فریده دته وته د د دبل ست شک ته ورسته او دسمه شي وکنه دا ودسې د کړو د یقیني رويو جوړي دا یقیني دغه راته بالکل یاد لري جو دسمه کړي اوس درنه ییری جیبه ما چوي دی وکنه نمګو ته وي چې اوس د شک پريده او یقیني خبره والي یقیني څه او د سې شتي خای دې پکښه ونیو شلې دي او دسمه شي له مسفقین منځ نه مارک بیا منځ سره راګې شک کې چې ما ودس کړی دي او کنه مې را کړی دي د تمسې یا اوسه حکومت غوړ خبردارو دي کولای چې شک ته نه نو سبا ته شک دی پری او دښت دی زکه چې هغه هغه ماته دی یقیني دي دا غره خلې قاعده چې یاد کې ډیر مسلې به تاساني شي دا ودس ماته دی یقیني دي او بیا دا ودس کړی دي کني دي کړی د شکی خبره دا. ده د پری ده لیکه راځه په بابکی یو زنان ده چیرې د مشومله ما 3 پیری په ور کړی دي او کنه 5 جونه زیات م ور کړی دي انسنګ و اداره ته خپلږي 2 پیری م ور کړی دي خو درته په تنه چې دینه بعد م ور کړی دی او کنه انسوي ته یا کینی له اعتبار د حدیث دی دا پوری را ور شيری په خبره نو دا د حدیث یاد کی دا ډیر فائدہ من حدیث ته او د شریعت په ډیرو مسلو کې د استعمالي په ډیرو ځایونو کې د حدیث سره ضرورت راځي ا دغې نه بعد حدیث حدیث حسن حدیث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا دولسم حدیث ته دا ابو هريره رضی الله عن پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من حسن اسلام المرء تركه ما لا یعنی دیو سړی د خ اسلام او د خ ایمان دا نه خدا چې دې پریدي هغه کار چې د لګټو فائدنه ورکهی سمره خو غیذست د یو انسان د خې اسلام او د خې ایمان دا نه خده چې د پری دي اغه کار ها چې د له فایده ګټه نه ور کوي د حدیث حسن دی امام ترمذی وروډ اگر کتابازو محدثین کمزوري خړې هم دي او امام ابن ماجم دا روایت راوړې دي خ دا هدي شې له دا من جديد د حدیثونو د کم چې مخکې تیر و چې شکي خبر پریده یقينه خبر به روان شې تم دا کوم شی ته له فائدنه درکې اګه پریده او فائدمن شی به روان شې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من حسن اسلام المر دی اوسړی د اسلام د نه خاله خسبت مراد سړی دی خزب کيم ده ټول به کې دن داخیل دي من دا؟ حسن اسلام المر تركه ما لا يعني پریخوده د هغه څه چې د لګټو فایده نورکې خو پریخوده د هغه څه دیک هرڅه د نرالو اقوال او اعمال کارګرد او کار خبرې دی ویناله پریدا چې یو څه تل فایده ندرکې یو کار تل فایده ندرکې یو عمل تل فایده ندرکې پریدا خو فایده ندرکې په دنیا کې او په آخرت کې بس کارونه دي سړي او بازه کول دي دی چې هغه فائدمن دي په اخرت کې اځه ریپټ مليوي او بازه غې دي چې هغه تل فائدې پکمږي درکې په دنیا کې دې کې مشروفه کې دي خو هغه څه پری دجیټل څه فائدې ندر کوي نه په دنیا کې او نه په اخرت کې فائدمن شي په شون خلا فائدمن کار رائټنګ کا فائدمن وینا رائټنګ یې تر فائدې درکې او د ټون لوې شی چې تل فائدې درکې هغه توحید د الله سبحانه وتعالى دا مضبوط روانه د توحید عقیده او بیا بګیبسی د دین چې کوم باقی اعمال دی واجبات دي مستحبات دي باقی بوسی ونخله او د خپل وخت د په خیر باندې دګه د لپ ذکرې دګه ح ترکه ما لا یعنی او پریداګه چې تعالی فائدنه درکې که د پری خوده بکله واجبی او کله بشی مستحبی څنګه لکه څه حرام کړبي لکه یو کار دي حرام دي د دې پر خود مستحب دي واجب واجب دي خایو کار دي اسې فزول کار دي لکه یو وینا ده یا یو فعل ده یا فزول خوراک ته یا په زول مجلس ته نو دې پر خود سری دې مستحب دي دا فائدې ده کې چې پیغمبر حسین چوي چې فری ده ترکو مال نه دې پر خود په دوه قسم دي یو شیته له فائدې نه درکې حرام دي. دې پر خوده سري واجب دي. یو شیته له فائدې نه درکې ګټه دل نه درکې او د کار حرام نه دی اصل کې. خو فائدې وکې منېشتي نه دنیوي فائدې وکېشتي او نه په کې د آخرت فائدې شتي. نو دې کار پر خوده سري دا مستحب دي. او دا خبر میا د کی چې سوق هم په دغه ګونونو کې مشروب شي نو د دې عبادتونه سي او سوق چې په مباحاتو کې ډیر مشروب یې درکار خو دا د اسلام شریعت کې مباح ته دا هوی حرام نه دی او دا هوی دیسه سیدی ج ثواب پینېشته مباح ته کلی چې د کارونه کوم سره ډیر ورننوزنه عبادت ته پاتې کیږي لکه کوم سره چې په بدعاتو کې ونخري نو څه ته پاتې کیږي سنت پاتې کیږي کوم شړې چې په حرامو کې اونخلي حلال رزق ته راغې پاتې کی نو دغه شان کوم شړې چې په ګنونو کې اونخلي اوبدته پوری نه ته یو د الله نه فرمانيانو کې نه ته د الله د عبادت او توفيق نور کې دا واضح خبره یقیني خبره ده د الله د عبادت او توفيق نور کې نیوخدې اونخته په هغه څه کې چې د لافايده نور کې الټې ولې سور کو الټې ورنقصان ورکو او لکه بس خلک چې په دې مجلسونو کې کی کینی فالته خبري فالته باسه یا فالته کاربه کې سپاورز نه عبادت له ف... توجور کې نه اغسل توجور کې چې د دنیا کې ګټه وری کی د ډیر کمزور انسان دي او په دې باندې جڑا په کار دي چې نه د دنیا کې ټو ټل او نه او نه د اخرت لکه پښتانه ویني دین شو او نه د سای دین شو په دې کې یو قصبه ذکر کما تهذيب الكمال كیدام ترجمه د ایاس ابن معاویه پاری کی د اقیسه لري د سفيان ابن حسين وي د اقیسه ريدي ر مزيده ر قصه ده سفيان ابن حسين وي ابن وي زيد ایاس ابن معاویه سره ناسمو دغه سره یو کسو د سفيان وي چې زيد ایاس سره ناسمو د ایاس ري وبلكس ناسو نو زيد ريده ما کې زه پایسم د دوینه نو کې دی چې چې له سره زما په بارک د سره به شروع کینو نه پاسې ده ما وی فجرست حته قام زناز و ناز و تدریجه غشړې سجو هغه پاسې ده د ای اس ته پون نه لړ وی چې هغه پاسې دی ما ای اس دا څه شروع کړی دا شړې او دا دی شو دا هغه بارک او دا خبرې شروع کړې انا کې دې دې نه پاسې دی چې هغه زما په بارک سونه وي هغه له دې شروع کړې الله اكبر دي دین د مشران د دوی د مجلسونه سره ته حیران شي یوګه اياست تسمت کتو فجاءه ال ينظر في وجهي ولا يقول لي شيعه یی زمادي مخته کتو په یو ناب او شي وینه وکړی چې مخ په خبرې پرې خو دې ماتوي چې اګه زوته د دیلم د دیلم کما لاق چې دا د زید جهاد لجرته لې imagine نه د فګه زوته سینډ سند در پونت چتلي ایماجينا فغزوت الهند هند در پونت چتلي غزاله سين هنيم چلي فغزوت ال روح رومي رب چتلي نا يما تي ويجي سبحان الله نصيحت ديلم او سند او هند او روم دا ټول تنف امن او من کی ضرورت نه پامن کی نه دي سمره نشانه شيته توک یګه ټول طرفه حفاظت کیږي خود دې طرفه حفاظت کیناشو نو د دې کولای نسیحت او بیا سفیانوی چې د دین سیادت نه بعد ما د مرګ پوری بیا چا خبر نه وکړ او دغه څنګه ترجمه کړی ازیم چې د مرګ پوری بیا د چا بس نه لیکړي یعنی کافر تن په امن او امان کیږي او هندوی د په امن او امان کیږي او هر قسم مشرک د په امن او امان کی او خپل مسلمانو راغتا نه ارغه ته نه پامونکینه دي با نو واجب دي په مسلمان باندې خصوصا په طالب علم باندې چې د خپل اوقاتو په هالو ساتي د خپل جیبي ته هالو ساتي د خپل اعمالو هالو ساتي هغه سکی ولګو چې تل فائدې درکې ته ټول له لوي فائدې غو دنیوي کارونه ديني کارونه عفوا د ټول له لوي فائدې هغه د جته ده هر څه دینی کارونه کی استعمال کی او بایبسی به په دنیويتي استعمال کی کودي شي کارونه مکه وا چې تر کوه مال یاني تله سه فايده ګټه ندركي خصوم روي تاوان دي لکه اوسې سره مرشو او د حساب کتاب ولاته مخه خاموش او د مخه مخ دد ده, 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 ده عملانه کی خو دیش وا مګ بده و چې دي کاردل فايده نور کول او ټول مباح کارونه وسو مباح یعنی حرام نه او ځسی جو حرام نه د ټوله کارونه کړې چې ګناه بکی نشتي خو فائدې بکی هم نشتي اوس دې سړی ته دا عملنامه دې کوله کړې شو وصحیفا. او صحیفه او په یوه کې د ټوله کارونو موږ دلته د فائدې نه ورکړي نو څومره لوي تا وانت نو هغه کارونه مچره چې تل فائدې ندر کې او یا دې سی وې هغه سم چې چې تاسو یې سر سر نشتي لکه دې باب کې یو نصيحت وو کوله پورته نوته د جکيني په مجلسونو کې نن سبا خصوصا څنګه چلو شو وزیر اعززم را روانو ټونکو به غټي کنه او دا پینځه کال باندې پورې کی او دا بل چي دې ده وسکه او دا به په پلان یې مل کیږي را کوم ټونکو روان دې دې وسکه د دې په د دې شوکی غوتوي ها ماته د دې فایده خو پری دی دومره نقصاناتي را معلوم دي که اوس می شروع کړو په ګنټو بلی کیم څه ضرورت دي خبروت ته سي یوای ته صدرې کې توځي راځم ته تو حکومت کې ته پدې باندې په مجالس او په انټرنیټ کې هم د شي نه ګورې او په ټي وي هم ګورې او اخبار هم ګورې دا لري د خپل ملک سیاست باز بلکلي یو د سعودي عربۍ په خبره دا بچانه سوګر کده دا کار دي چې کله وي او به رځه سویچ یې کده دا کار دي چې کله وي دا ته په څه باس کې لګي دا خبرې ستال ترې شي نه مخامخ به وته کی نه دته د سې وړه د په زمګې د سړې د سړې تک کم عقل ویل بکار دي چې بډې سي سکلې ګیا ده ها فایده پرې ده ولټه سړي اوسانې تيبا چا نو په سې خبري کول د مسلمانانو په مشرانو په سې خبري کول داوی عيبونه خلکو ته بینه ولا غوي په سې کنزلي کول په منبرونو په سې بدري دی ویل په مجالس کې بدري دی ویل دا خو د سنت والجماعت طریقه نه دا خو د سلفيانو او د احاديث طریقه نه ده او کوم ځای کارونه نکي او ته وخدې مخ په څکو ځای دی کو یعنی دلته اخبار ورکی ګڼته به د اخبار ته نه شو دا شو وړو وړو په اني دا به دي شهره دا به دي شهره ته وناشي او بیا اوس ګڼته خو دی کو لګي دا د شهر کې اخبار وکړ ته غو اوس د شپې پورې باقي ورز به په دکه خبرو کی تیریږي د سړي دکته کمزګيږي که اخبار کرا کیږي ابولو دې څنګ ابولو د مجلس به ګرم کړي نو الله د هر کار د پاره شرې پیدا کړي او ته به دي کسو کی ګټ وي چې اره تل فائده نظر کې فائده پرې ولټېسه د لټ کې ولټې د نقصان کې ترکه ما لا یعنی دا پرې خو دې دم ګور دین دريده او اسلام دې دې کیسه کارونه پرې خوده د دا دینداری د دا اسلام دی د اجل پیغمبر سوي من حسني اسلام المر د اسلام او د انسان د دین خایس دی کړي د دین سره خایسته دی حدیث کې یو بله فائدې مخې تر لګټه فائدې چې اسلام کې درجات کی څنګه د کمزینو اوسې درجات چې یو سره د دین امر سره چې یو سره مسند عليعني کارونه دین دغه اسلام کې ښه بارک الله فیک ان پیغمبروس سره یو دی دی یو مسلمان د اسلام او د ایمان حایص ده نو د حایص ته ټول یو شان نه ده کنه او د دینداری د ټول یو شان نه ده کنه نو د سدی درجه جات لکه حدیث کې راځي چې پیغمبروس په سمتیو صاحب یو ایو الاسلام افضل کوم اسلام دغه ورته وي من سلم المسلمون من لسانه و یدی چې لچاده لاسنه او د د د جبينه مسلمان په حفاظت کی اي په دي کی د ټول په یو درجه کی نه یو په یو درجه کی خ بل حديث به ویزه حديث عبد الله ابن عمرو پیغمبر صلی الله علیه وسلم له یو کس ته پوښ وکړ ايو الاسلام خیر کم اسلام ډیر څه ده ورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی ټول اي متعام خلکو باندې خوراک کول خصوصا غریبانو باندې او تقرا السلام علی من عرفته ومن لم تعرف او اسلام پاک چا باندې چول کته پیجن او کني پیجن اي دا ټو خلک په د کیو شاندی هه ټول ویو شاندی دي کنه نو دا دلیل دی په دې باندې چې اسلام کیس دي درجات دي د چا اسلام او دینداری ډیر دی غوړه ده احسان به ګډیر د من حسن احسان او د احسان مرتبه من ذکر کړو حدیث ته عمر کی د الله د سی بندگی کول لکته چی ني او کده درجه کی ني وی چې د دې په سین کې او د دې مضبوطه اقرې چې علامہ علامہ یې نو که شریطه ګټه رجیته رسید غوړی او وی چې زما اسلام دی خسته شي او زما ایمان دی خسته شي نو پری دي به اغه کارونه چې د لافایده نه ورکی ګټور نه نه په دنیا کې ګټه شته نه باخرت کې شته او ټول ته د نه سيحت چې کوشش کوي مهنت کوي تي د خپل وینه غانو او کارونو حفاظت کوي دا نه چې ستاسو خلينه سره وته بس دا وشوږي او تاسو په دې دموونو باندې سکارو کوو دو ژوند الله سوې اذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قاعد ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيق الله وي ملائکتي استبخيتره په نیمو ملکته په ملایکو کې او په ګستره فونډه سچې تر وباسي ما يلفذ من قول سوې ناجيته ده جبينه را وباسي او دخلي نه را وباسي یو چوکی دارته ولادي یو لیکون کې ولړ دی دا خبره لري کې نو دا غره یاده کې دا خبره هر کار چې کې یا دې کې چې دې بته سره یعنی د نوټ کېږي یا عبد الفايده در کې یا بدله نقصان در کې او یا به نه فائدې او نه به نقصانې موږ یې نه فائدې او نه نقصانې د دې سنکارو ګډې موغزایکو د دې شي چلوکو وختي زیکو دیسیکو فائدې مې تراله چې دا ملائکې چې کوم دي کرامان کاتبين دا هر سړي کې سوال داده نو باز علماء خدای چې نا دا صرف د انسان د ګناوونه لیکی او نیکیانه او کوم کارونه چې مباحتي هغه هغه نه لیکی لکه کوم کیچينه و ته ګناش دی نه وتا ثواب شته او باز علماء ویチナ لکه د امام مجاهد دا دا علماء علماء نو او نور د ش علماء او علماء وی لوی جماعت هغه د وی چی هر شی لکه هر سجیت کې نو د ملکې نی لکه نکو شي سره کې ناشتو د ما جګر د منځنبات او د مخامه پوری او ملګری سره خبري کوي عام خبري کوي نو د ټولي خبري با لیکلې کی او ووی ته سر غانه ده اوسيب دومره ده چې په دې باندې به درسره حساب حساب بنکې و دې کیږي نبه کې ثواب او نبه کې نفقې ګوناوه درته و بلی خبرې ته اشاره کوو باخره کې لکه ځمږدا باز عوامو چې څوک ډیره خبرې کوي غلې شوی ملائک چې سړی کړو دا غلطه خبره ده او وې نستړي کی دا لدی سم مخلوق په لکه دې چې دوی د الله بندگی باندې نستړي کی نو دا خبره کمزوري ده د دې سره د حدیثو مختیتام تور شیدو او دا درس میخوستم تاسو ورسیدو ان شاء الله روان درس کې به د دیارلسم نمبر حدیث نه شروع کو حدیث ته انس ابن مالک لا يؤمن احدكم حتى يحب لغيره ما يحب لنفسه الله سبحانه وتعالى منګا د ګناونونو لري ساتي او د پالتو کرون لري الله منګ لري ساتي او الله سبحانه وتعالى منګ لري توفيق كانوا دكولو هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.